زه په دې ویش باندې خفه نه یمه قسمت چې هر څه کوي ښه به کوي زه په دې ویش باندې خفه نه یمه قسمت چې هر څه کوي ښه به کوي غریب غریب وي خان دي خان وي خیر دی دا د بنګلو محلونو خلق زما په دې هم اعتراض نشته دی دا د بنګلو محلونو خلق زما په دې هم اعتراض نشته دی چې ښه پیزار او ښې جامې اغوندي خو یو ګیله به ترې ضرور کومه د اسماعیل قرباني دا خو نه وه چې د اختر په ورځ به هم اوږې وي د غټ اختر د قربانو دپاره ته په 80,000 څاروي اخلي د غټ اختر د قربانو دپاره ته په 80,000 څاروي اخلي زه نهر ستا په کوڅه کې ولاړ خلته په لاس د غوښې تمه لرم تا خو جنت په بیه واغستلو ستا په پیسو ډېر ثوابونه کیږي خو زه حیران په دې خبره یمه ستا په پیسو ډېر ثوابونه کیږي خو زه حیران په دې خبره یمه ستا د چمړو او د هډوکو ثواب زه په خړته کې ښه خوشحاله ویسم ستا د چمړو او د هډوکو ثواب زه په خړته کې خو خوشحاله یوسم ځان له سرې غوښې سلاجه کې کیږدي چې ستا شتمل میلمانه تاله راځي هغې له غوښې کبابونه کیږدي زه په چمړو باندې مین لیونی په ټوله لاره بیا دا سوچ کومه چې واړه ورونه به مې غوښې وخوري په ټوله لاره بیا دا سوچ کومه چې واړه ورونه به مې غوښې وخوري هغه غوښې خلق سپو ته اچوي هغه هډوکې خلق پیشو ته اچوي سرمنه ورکې د جومات په نامو ملا صاحب بیا تعریفونه کوي ستا د سخا ډېر صفتونه کوي ملا صاحب بیا ډېر تعریفونه کوي ستا د سخا ډېر صفتونه کوي زما خو سترګې غټ اختر ته وي بس چې زه به سرې غوښې اختر کې خورمه مورې اوبو کې راله وایشوي په دغه تمه بل اختر کې مونږ به غوښه وخورو په دغه تمه ډېر کلونه تیر شو مونږ د سرې غوښې مخ ونه لیدو ستا قرباني د خدای قبول کړي خو بس ستا قرباني د خدای قبوله کړي بس محبوبه مونږ دې پرې نه خولوي دی که جنت ته ځي خو لاړ دې شي خیر زما په غوښو دې کوترې ماړه شي زما په غوښو دې کوترې ماړه شي زما په غوښو دې کوترې ماړه شي